تازه مهم او لنډ خبرونه په سلامونو مو هرکلی کوم درنو لیدونکو ویډیو تر پایه وګورئ ترڅو د نن ورځې له خبرونو څخه باخبره شئ. نن د ربیع الاول 12مه د اسلام د ستر پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د زوکړې مبارکه ورځ ده. سوله افغان خپلو مینوالو او د نړۍ ټولو مسلمانانو ته د دغې نیکمرغې ورځې مبارکي وایي. امریکا د امریکایي رسنیو د راپورونو له مخې د دغه وزارت ځانګړي پلټونکي ادارې ویلي دي چې د کانګرس له پرلپسې غوښتنو وروسته دوی دا پریکړه کړې ده چې په کابل کې د تخلیې ماموریت او د امریکا د سفارت کړنې وڅیړي او په اړه یې خپله پریکړه روښانه کړي. دوبۍ په دوبۍ کې د افغانستان لوی قونسلګرۍ ویلي دي چې له ډېرو هڅو وروسته یې کامیر شرکت ته د دغو الوتنو بیا پیل ته زمینه برابره کړه. دوحه په دوحه کې د طالبانو د سیاسي دفتر مخکینی غړي انس حقاني په تازه ټویټ پیغامونو کې پر هغو هیوادوالو غږ کړی دی چې تازه بهر ته تللي او یا هم اوس روان دي چې بیرته هیواد ته راوګرځي او د هیواد په آبادۍ کې برخه واخلي. پاکستان په کوټه کې چاودنې یو پاکستانی عسکر وژلی دی او 15 نور یې ټپیان کړي دي. پولیسو وايي دا چاودنه د کوټې په سریاب روډ د بلوچستان پوهنتون د دروازې مخې ته شوې ده. ملګرو ملتونو د افغانانو د لاسنیوي په خاطر له 100 ټنه زیاته بشري مرسته د ازبکستان له لارې افغانستان ته لیږدوي. روسیه د روسیې د دویم لوی ښار سان پیټرزبورګ چارواکي وایي چې دغلته د کرونا وبا د مخنیوي لپاره بندیزونه سختوي. کرکټ د افغانستان د کرکټ ملي ټیم د شلوريز نړیوال جام په درشل کې خپله دویمه تمریناتي لوبه سبا د ویسټ انډیز پر وړاندې ترسره کوي. درنو لیدونکو دا او د نن ورځې تازه خبرونه چې موږ له تاسو سره شریک کړل. زموږ د نورو ویډیوګانو لپاره د سوله افغان یوټیوب چینل سبسکرایب هیر نه کړئ. تر بیا مو الله عمل شه. د خدای په امان.